بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم حماد خان تا تا چی حم دا او تاسو ګوره پښتو کوکینګ ود حماد یو نوې ریسپی د تنن خیمه چیمونبا د چرګ نه پکوړی څنګه جوړو کم ته چیمونګه چیکن پکوړه هم وایو د دې د رنگ مون سره څنګه خپل راغلې او څنګه چې دا د بارنه د کخان حق کولی سره شوی دی هم د غشان د ننا تاسو کتیشه سمه زبردستی او مزیدار د چرګ پکوري مسره تیاری دی کته شته سو الحمدلله مسره ویڈیو ترخه پور وګورئ تفصیل به پوي کومه دغه څنګه تیارو نو بسم الله الرحمن الرحیم د ټوله نمک په بدرشان په پلیټ کې یا په یو ډوګه کې چرګ واخلې د تقریبا نیم کیلو چرګ ماغسته دي دلته په دې کې یوآ پیاله مونګه سرکا واچو او یو کپ یا تر دو کپ پورې بمګه ووبوچو چې دا چرګ پکې ډوب شي چې مونږ سره دا چرګ خخولی زپاشي د دې په سپای باندې ډخنه پويږي د غشان په دې ووبو کې لچمن را پړه کېږي نو لسمنده په تاسو دا ګرم تصورې مونږ سره دا چرګ خخولی زپاشوي دې په دې کې کمی وینه دا همته بهر وروته دا او په دې کې کوم ځای کې دا د چرګ اغه هم ختمه شوی دا دغه شان بیا صفه کې تاسو کتی شی موسره په دې کې وینې شته او هغوی چرګ موسره سپه شوې دي دغه شان په چاړه باندې دا چرګ په هر یو پیس باندې دغه شان یو کټو لګوي د ځوري لګومه یو خبر موسره د چرګ ډیزاین خولي راځي دمه دا خبر ده چې دنه باید ته مسالې لري خپل ورزي حجي د شان یو کړي یو پرې فن مو واخلې او وبو په کې واچوې تقریبا 3 غراسا وبوځا چوما او اوس په واچوې دوه تورې راځي اور بوتا ختیس کې او د پاسو په سر کې دی پورا د پنځمن رپار پنځمن په تاسو سره ملويګ نو پینځه منټه شوې دي موږ سره د اوبې شډلې دي اوسپا ماچ کم چرګ باندې کټو لگاو او ما صپا کړې دي د غشن دی او وګت به ورواچوي لکه څنګه تبه مکس همکې اوسپا د دې د پاسا ز سرکېدما او پورا د اټومن تر لپاره به په میډیم ګیس باندې پوهکم نو اتمانت شوې دي زدا ګورم تاسو ګټي شی دلته چرګ ما هتیه پرسنټه پهکړې دي ٹھیک ده د بعد هتیه پرسنټو نه سیوا بالکل نه پوښوي تاسو زګورم دا دلته لګو نموسره هتیه پرسنټه پوښوي دي سربې کې دي خمسدار دښن یو ډونګ کې با د چرګ ورواچوي او نیمه چمچ په مال کوي چوي نیم چمچ سر نری مرچ کی د نیمه نا کوم چمچ هلدی یعنی کور کمن بواچوم زیره به یو چمچ درشان تلیک واچوم او درشان به 5 در په تلیک اومغم چې دا مون سره خپل ذائقه را پریدي او دانیا می هم غسته دا د درشان بدا هم په تلیکي خپل مکس کما چې د دې خوشبو سره نور هم سی واشي د نیمینا کم چمچ په واچو ما د اوغي پاوډر دا ډیر ضروری اوس په واچې دلته دري یا سلور چمچي بیسن د کمون چمونګه د الګان په کوړې هم جوړو یا د پیازو په کوړې دا شان په پیله په واچو وېلښانتي او دا به خمس دارا پورا د پینزو یا د شپګومن رپاره هم پدې کې ولړنه چې هر یو اډوګه د کشان خپل د مثالي واخلي او د بیسن چې ما کوم ورواچول د 5 در د دې پاسه اونخلي مخ کتاب ستاسو طریقې هم زموږ وسکو د کشان یو غړی به واخلي او ورې په کې واچوي د خپل مقدار مطابق د کشان د چرک په کې خپل طریقې باندې په دې ورو کې راچوي د دې ټیم کې ما د اور چکم دی دا ما نتیز دي او نډیر کم سا تللی دي دا میډیم سا ته چستا سونه دا چرګ اون سوزی او د دیم سره رنگ داسه راشي چې خخ کولې مدا داشانځو دا یو طرفه شو دي اوس دا شان په بل طرف کومه نو تاسو کته شي د دې د رنگ مون سره دا یو طرفه خخول شو دي اوس تاسو کته شي دا مون سره الحمدلله په ډول تربرونو ما نه خښ کولی سور دې رنگ تاسو ګورئ داسې پته لګي چې د موسره الحمدلله څنګه شوې د غشان د سمسیه یا د جل په ذریعہ باندې با تاسو دا چرګ بحروبه سه نو الحمدلله موسره چیکن پکوڑا تیار ده لکه ان دې د زایکی د پارزه لیمو هم استعمالو ما چې د سره ډیره مزه کوي اوس تاسو دلته خیمه تدنن نو ماشالله تدنن لا خ زبردست خو خ کلی پختي او نرم دی د بمسره سخ بالکل نه وي په دې طریقې باندې تاسو دا پوکي نو تاسو کو دی الحمدلله خ زبردست چیکن پکوڑا تیار ده لکه انت د نس دین هم تاسو تخیم نو ماشالله د رنگ تاسو ګوره سم زبردست نظر الحمدلله راغل دی دوستانو که ویډیو خوښوي لازم یې شر کې اوس را کېمر اجازه ده الله پمن